زه ټول نه خو مخکې زه د خپل تمام میډیا الکترونیک او فریس میډیا د تمام نمائندگانو ډیره زیاته شکریہ ادا کوم چې ډیر زیات پروګرامات هم دي او په دونه شارټ نوټس باندې غدل ترال او موږ له کورج راکې یو جهان مننه دا غینه بعد دلته زما د خپل والد صاحب د ډلې خلک دی چې هغه دلته راغلي زما سره په دې کې ناشتي د هغه ټول ملګرو کہ کم زما د پلار دوستان دی کم زما د پارٹی ملګری دی کم زما د چمبر اف کامرس ملګری دی تاجر برادری ملګری دی کم دی بی پی ایل زما سره چې کم مطلب دی سٹاپ ته هغه ملګری دی زه دا غو انتهای ډیر زیات مشکورم د خار د هغه مشرانو د هغه سپین روبو چې هغه دلته راغلی زما سره شرکت کړی زنن د کمانګری کسان دلته ناسی دلته چمرکند ناشتی دلته رسمڅی د انجری او د باجوړ د مختلفو زین نه راغلی دی او د پی کی بایس د مختلف زین نه راغوتی شي کسان چې هغه یو فرد موږ راغوسی دی چون کې لار بند ده ټریفیک ډیر زیات دی نور خلک مرا روان دي او راځي به ما ته ګلداد خان صاحب او ګلزبر خان صاحب دی دعوت راکا چې تاسو راشي یقینا خبردار چې د اتم تاریخ د پاره زما ذاتی خپل د مظلوم اولسی تحریک پاکستان د سیډ ندل ته یو خپل تیاری او یو ډیر لوی حسم کړی و او زما امید او زما توقع و چې خدای پاک په دې الیکشن کې موږ له بریا راکړي خو په هغه کې داسې یو اکسیډنټ پیښ شو چې هغه مطلب دی د نه یې رودو چې په هغه کې ریحان زیب خان شهید شو خدای پاک دې د هغې مغفرت نصیب کړي د هغې کورنۍ ته خدای صبر او استقامت ورکړي د هغې نه بعد مطلب دی د الیکشن ډیلی شو د الیکشن ډیلی کېدو نه بعد د مختلف خلکو مختلف تنظیمونو زموږ سره رابطې شروع کړلې د هغه رابطې په بنیاد باندې چونکې زموږ د تنظیم دی او زما ټول عمر زندگی د چې سینه په عملی زندګۍ په سیاست کې زه برخه لم نو ما ټول عمر تنظیم ته توجه ورکړې د زمون کار ټول عمر امیر سره تنظیم سي نو مونږه د یو چا آزاد سره مطلب للی نشو ډیر زیات فرونه مونږ ته وشو خو چون کې زه د پاکستان تحریک انصاف د ویژن د عمران خان د ویژن سره چې د عمران خان په دې ټیم کې مطلب دی ډیر د مظلومیت په سوچ باندې مطلب دی پروت په جیل کې دی زما ذاتی پرسنل نه ګلداد خان سره اتحاد دی نه زما پرسنل ذاتی چې کوم دی دا زما د ګلزپر خان سره اتحاد دی زما د پاکستان تحریک انصاف د غد تنظیمونو سره کو هغه دلته وړه طبقه ده کو ازیله ده کو هغه صوبه ده کو هغه مرکز دی دا غی په وینا باندې زما د هغه سره د اتحاد اعلان کوم او زب ان شاء الله تعالی دی کې زما سره ملک شیرولی خان د چارمنګ دلته ناشتی دلته د مختلفو ځینو ټولو ملګرو نمونه کو زیادوم دا غډیره مشکل کیږي څوک به پکې پاتې شي به د خفغان یو لهر جوړیږي خو چې څونه زما ډله ده زما پلټي ده زما رشتہ دار دي زما خاندان دي زما چمبر اف کامرس دي زما تاجر برادری ده د مظلوم ولسی تحریک پاکستان کم کارکونان دي د ټول زما ده هله ده چې په پی کې 22 باندې به منګل داد خان صاحب چې پلټي اغله ټیکټ ورکړې موږ به هغه سپورټ کوو او په پی کې په ان 8 باندې ګلزپر خان صاحب ان شاء الله تعالی چې هغه زمون کاندیدټ دی د نن نه بعد زما ټول خلکو ته دا التجا ده دا می درخواست دی او پر روان وخت کې د دېونه زما توقع ده چې زه امید ساتم چې خدای پاک به تاسو لپاره درکې د دې مظلوم ولس چې دا کم پسمندګي ده کو هغه د ایجوکیشن په مت کې ده کو هغه د هیلت په مت کې ده کو هغه دلته د نوکرو په مت کې ده کو هغه د روډونو د بجلی په مت کې ده د ټول زما التجا او درخواست دی چې خصوصا زمونږ په خار کې د بجلی مطلب د ډیلوي شارټیج دی دا یو بزنس هب دی کاروباری ځای دی کمرشل ایریا ده نو ان شاء الله تعالی زمونږ فوکس بدلته په بجلی باندې دغه ته زمونږ ولې وړې نالۍ وړې دی پاګې باندې او خصوصا زما د پی کې 22 په ټول حلقه باندې زمونږ یو نظر دی زما به دوه پیګان صاحبان ناشتي زما ر دېونه التجا او درخواست دی کوغه حمید صاحب دی کوغه ګلداد خان صاحب دی ان شاء الله تعالی اجمل انور زیب خان ګلزفر خان او زه خصوصا د سی ایم صاحب نو د تمام تحریک انصاف د مشرانو زما د التجا چې په کوم ځای کې زمونږ احساس محرومي ده اب ختمو او ان شاء الله تعالی زمونږ د دې سره شانه بشانه ولاړی یو ار زمادار چې دلته زمونږ د چمرکند تحصیل ختم شوه چونکه زما د محمود خیل سر قام سره تعلق دی د چمرکند تحصیل چې کوم دا ختم شوه دغه یو بنیاد او دغه یو وجود نو هغه به زما د ټونه درخواست زما به د وزیر اعلی نه درخواست چې د چمرکند تحصیل هغه زول دغه چې کوم دی هغه به حل کی کم چې هغه ته مطلب دی ختم شوه دغه هغه به حل شي او ان شاء الله تعالی د نن نه بعد زمون کور ناسته نشته زما د دې ټولو دوستانو نه د التجا او د درخواست چې تاسو په ان 8 باندې ګلزپر خان او په پی کې 22 باندې ګلداد خان سپورټ کوي او شپه ورځ مګوري یاران دوستان خپل رشتہ دار په دغه ورځ باندې د گاډي دغه مکوي
د چانه ګیلم مکوي په خپل باندې مطلب دې په خپل سمي باندې خپل زنانه لوی واړه خپل سټیشن تر ور سوي او کم چې د هاس نشان دې چې هغه مطلب دې پیغمبري تحفه ده په هغه باندې تاسو نشان ولګو ان شاء الله تعالی او مونږ کوشش کوو چې په 22 تاریخ باندې به یو بل مبارکي ورکو دا پات هزمګر تاسو خدای پاک نصیب کړي ډیره مننه ډیره مهرباني